دا شاهد خان چې کله نوی راغلی نو دا پوزیشن نو چیما ډیر آلا ډیر ښه هغې فلم کې بلکې جانان فلم کې یو ځای کې ما خو هغې انټرویو کې مې ویلي چې زه مجبوره شوم چې هغه مال هغه ما هغه له داد ورکړو په ملا کې وټکو او دې فلم کې دا هغه ډیر آلا کرې بلکہ ماں زما خواہش ہو کہ پدی کریکٹر دے ارشد خان تو ارشد خان تو اس کا پوچھ لے یار ماں پدی کریکٹر چھی ماں والا زما استاد سید دم سب سید سے چاچے باب و شہباد جو کرو چاچے فرما پشور کے کار کرو یا دیو نے کار کرو اسسٹنٹ ہو ماں آگے بھی پروڈوسر بجوان دے ساتھ کہ پروڈوسر جوان دے نو پروڈوسر چې کوم دی دا ستا په جسم کې دا د ملا دا تیر دا ډوکې نه دی وي دا ریڑھ کی ہڈی دی د ملا دا تیر دی ستا نو چې تا پروڈوسر ختم نو تا روزگار ختم مخکې به یو اختر کې به چې فلم جوړ شو بیا به بل اختر ته راغلو دا اوس اختر نه پس مونږ دا دوه فلمونه دوه فلمونه کوتیسه ضرور پنځه تقریبا جوړ نو به شروع دي ما دا ته چې دوه فلمونه ما نور هم ساین کړی نو به کې دوه تر هم دا وي دا غي کنه چې او دا چې پروډوسر ته وصله ملو شي پروډوسر ته وصله ملو شي بل چې فلم هیڅ شي کتون کې راځي مونږ چې کتون کې راځي نو مونږ خوشاله دی بالکل ستاسو فلم کې مې کار کړو کې دې شي جانان کې بالکل وګورې تاسو چې زما څومره فلمونه راوالې کنه د کوم فلم چې تصویر رالې نو تا ته به پته لګي چې دا یو بیا دا بیا د یو فلم تر بل فلم به نه ملایي انشاءالله او دا زما خوبي زما د غم دادې چې ما خلک خوښي هم پدې چې هغه ته پته چې دې منفرد انداز کې بل انداز کې راځي هر فلم کې ګټ اپ هم چینج ہو رہا ہے رکشے والا رکشے والا خو بٹول را دی کہ خیری لازم او کہ خیری دم داسې دی کہ نو د ډیم ډیر خ سکرپټ ډیر خ کہانی دا زما کریکٹر چکم دی اډیر اعلی کریکٹر دی ډیر مزیدار کریکٹر دی او ان شاء الله دا به سپر ہٹ فلم یې ارشد دی ډایریکٹر دی صدا سے دعا غواړم چې تقدیر را بدل کی چې بل تر رسیدل یار زما شینا صافی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو مراد علی کاٹلنگ ما د فرواز ٹی وی لخوا او نن یو وار بیا موجود ما په لاہور کې قدرمنو تاسو ته پته پکار چې نن سبا په لاہور کې د فلم رکشی والا ریکارڈنگ شروع دی ډیر په تیزی سره دی ریکارڈنگ شروع دی شپور شروع دی د فلم ډایریکټر چې کوم دی ارشد خان صاحب دی په دې فلم کې د پښتو د فلم انډستری ډیر تکړه تکړه هنرمندان شامل دي شاهد صاحب دی بګي اصغر چیما دی بګي عمران خټک صاحب دی نور ډیر سینئر جونیئر ټران پتی شامل دي دیو کی زمو سره عمران خټک صاحب ناسی چې تاسو ډیر خفي جنې د پښتو د فلم د لپاره ډیر زیات هلي زلي ډیر زیات کاری کړی ډیر زیات سټرګل مهنت دي پښتو فلم کې ځان یو نوم یو مقام پیدا کړی دی شرط وسلو خبرې کوو السلام علیکم سر جی وعلیکم السلام ډیر ډیر مننه شکریا تاسو ټول ته السلام علیکم جی خبرې ترې په کوم غپ شپ لګو د فلم رکشي ولا په سیټ باندې ناسی سم محسوس کوي چیما شاہد خان ہیرو دے دلبر منیر دے محمد حسین سواتے دے نوری دا جیا بٹ کا خالد یاسمین دا د ارشد خان فلم دے او د شہنشاہ بادشاہ دے ہٹ کے دو نفس ان شاء اللہ دا بیا ڈیر چینج کر دے بڑی شہنشاہ بادشاہ ہٹ شو نو داغی بلکہ ماں ہو دا سے اور دل چ ڈیر خلگ و حال کے بے جڑن بالکل ما دا سلیمان بار انٹرویو کڑو پے کہ ما دا سے خلق ڈیر زیاد دا کڑو شرم گ دوم رو جړل پس نه پکې دا وې په مای کو نه جړل دا دې شي وي نو ډېر ښه فلم دی ان شاء الله دا غینا بر فلم به ان شاء الله دا ډېم ډېر ښه سکرپټ دی ډېر ښه کہانی دا زما کریکٹر چې کوم دی ډېر اعلی کریکٹر دی ډېر مزیدار کریکٹر دی او ان شاء الله دا به سپر ہٹ فلم یې ارشد دی ډایریکټر دی او آرټسان هم پکې خدي او دی وخت کې څنګه کار کوي دا سپه له ګوره او ډېر ښه خزینو کې ارشد خان صاحب کومه په تر ډېر زیات محنت کوي
ما هو قصد أقول يا يو سين يا يو كاركتر تا دايركشن يا يو سبب سلعة كتير زيادة بسيط بانه ولا دي كاميري ما كتر أزيد دقتا كتير زيادة مهنت كي. بالكول بالكول تأخو بحالة ذل كتير. ما بحالة ذل كتير. بحالة ذل كتير. ما بحالة ذل كتير. أرشد خان أنا شيء كم ده دير خد دايركتر ده. بالكول. أو دير خب بروديوسر ده دير خب برودكشن ده ما هو واسطة واسطة ده شروع نلا. بالكول هذا سبب زيادة كار. شد دويش كارلو نشي كم ده إنه تبدي برودكشن كار هو. أو إن شاء الله ده فيلم بعوره ده فيلم كتوله بزورور راضي ركشي والا. ركشي والا خو بطول راضي. لازم تاسو چې زما سمره فلمونه راواله کنه د کوم فلم چې تصویر رااله نو تا ته پته لګی چې دا یو بیا دا یو فلم تر بل فلم باندې ملای ان شاء الله او دا زما خوبی زما د غوم داده چې ما خلک وخیوم پدې چې هغه ته پته چې د منفرد انداز کې بل انداز کې راځي هر فلم کې ګټ اپ هم چینج ولا وایي چې تاسو د دې مخکې فلم جانان او ورکا ډیر زیات هټ فلم وو لاغي تجربه مو څنګه مطلب باقي تاسو سره یو نوې ویل نوې بمګو ته وایي اصغر چیما بالکل بالکل نو لکه فلم انډستری کې د نن سبا نوې دي کنه نو څومره داغه د کار نه څومره مطمئنه غږ څومره څنګه کار ډیر زیات ډیر زیات مونږ چې نوې نوې راغلي مونږ تمره مونږ شو کولای دا څومره چیما کوي لګیا د شه نوې نوې په خپل په خپل کله راغله دا شاهد خان چې کله نوې راغله نو دا پوزیشن نو چې ما ډېر اعلی ډېر ښه هغه فلم کې بلکې جانان فلم کې اوځي کې ما هو اړ دي انټرویو کې ملي چې زه مجبور شوم چې هغه مال هغه ما غل داد ورکو په پلان جوړ او دې فلم کې دا هغه ډېر اعلی کړي بلکې ما زما خوښو چې په دې کریکٹر دې مارشد خان ته وي مارشد خان ته تاسو ته پوښتنه چې ما په دې کریکٹر چې ما وایي دغلا مطلب د کار نسل اسه مطمئن نه ډیر ډیر چی ما ډیر خیکټر دی ان شاء الله ډیر رئیس کوي با چی ما ډیر رئیس کوي چی ما ډیر اوسم دی ډیر خو پوزیشن کې ان سٹارټ دی ډیر خو دی ډیر ډیر برابر دی ان شاء الله ډیر برابر دی اکم گو ګورو دا ملنګین آباد یا دا تاسو کوم فلم دا ارشد صاحب دی شهنشاه باچا هټ شو دین آباد ملنګین هټ شو دین آباد جانان هټ شو دا نه پس زم چې فلمونو سنا سلسله شروع شو دا فلم شروع دی نه پس تقریبا 3-4 فلمونو نور اعلانونه شو بالکل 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 شروع دی دو درې فلمونو نور شروع کیږي بلکې ما خو یو دو ساينم کړ ها او یو دو فلمونو مې ساين کړی دی هغه را روان دی جانان ستاسو په مخامخ ده چې موږ خلکو څومره دغه راکو څومره اپریسیشن راکو پوره فلم ته او ان شاء الله شهنشاه باچا دغه شان اپریسیشن ان شاء الله دا کار ښه کیږي ورځ په ورځ ښه کیږي څه غواړي چې مطلب فلم انډستري سره څه په طرقې روان ان شاء الله ولې چې مخکې به سو مخکې به یو اختر کې به چې فلم جوړ شو به بل اختر درات دا اوس اختر نه پس مونږ دا دوه فلمونه دوه فلمونه کوتي څه ضرور پنځه تقریبا جوړ نو به شروع دي ما دا ته چې دوه فلمونه ما نورم ساين کړی او شروع کې دوه والے د دې سره پروډوسر ډایرکټر سره سم سره الله بل هغه شیر زم مخکې کار شروع شو بالکل بالکل کارم شروع شو ډایرکټر انډستری چلی جی کا انډستری چلی ولې چې په یو فلم خو سکی او دلته خو مطلب چې ډیر غریبانان دي ډیر خلک دي یو فلم سره منسلي کی په زرونو کسان چې کوم دي دا یو فلم تناش دي دې تناش دي چې فلم شروع کیږي نو رزق روزي یو دا غږی وسیله ده په دې فلم کې ما وګورم هر یو فلم کې تقریبا کم سے کم 60 70 80 کسان د دې سیوا بلکې کسر پر روزګار بالکل بالکل ډیلی د دې روټه د دې چه د دې دغه د دې تک را تک د دې د فلورا تو پیسې نو دا یو روزګار دی کنه جی او دا خلک بس کوي دا دلته چې کوم لاهور کې پراته دي د مونږ ډیر آرټستان دي ټیکنیشنان دي نو چې دا کار چلی نو دا سلسله به روانه دا غیر رزق روزي به روانه ابل زه یو خبره کوم لکه زموږ پروډوسر ډایرکټر دي کنه دلته چې په لاهور کې کوم ټیکنیشن دي کوم کسان دي کنه دي زموږ ډایرکټر اکثر آؤټ ډور ته فلم ویسي
یو خوا بل خوا دل لاور کسان اکثر بے روزگار پات جزم چ کم سے کم چ لکا زیاد کر پر لاور کے پکار دے بالکل پر لاہور کے پکار دے بلکہ دل تدا کے آرٹسٹان دی جو سو آرٹسٹان دی نے را او ٹیکنیشن انم دی آرٹسٹان انم دی فائٹران انم دی لان دے چ کم نہ ہو تو یاڑے والا کسان یاڑے والا کسان دی بالکل دا کسان دا کسان دی دا پار چ دی او ڈور تم زینو پکار دے چ دا کسان پکار خدا چھ لاہور لاہور کے دا دے کہ نہیں جی جیو کو فلم کم پیسوں کی کم پیسوں کی بجٹ کم جی بجٹ کم شاہ اول تو چیزیں نو کہ رہ گانی دی ہوٹل دی دی گیش پاور درے ٹائم روٹے پاور کے کوشش بیا بگاڑے ور کے دا پاور کے دا گاڑی کرے پاور کے دا پاور کے اگ پاور دل تا خدا ہی چار سڑے خپل کور راشی شوٹنگ نو کہ واپس خپل پاور او ڈو تو چیزیں نو چھ 10 15 لاکھ فلم یہ 25 30 لاکھ تو رسی بالکل بالکل دینم سی وائی دینم سی وائی دینم سی وائی بجٹ بیا فلم گرانم پدقی شی ہاں فلم گران شی نو پروڈیوسر ملا مات شی ملا مات شی نو چھ پروڈیوسر نہ مد پروڈیوسر دے ورک کو یا پروڈیوسر دے ختم کو نو پوچھ چھ تا فلم ختم دما استاد سید دم سب سید سے چاچے بادو شاہ باد جو کرو چاچے فرما پشوری کے کار کرے دی رو نو کار کرو اسسٹنٹ ہو اگے وی پروڈیوسر بجوان دے ساتھ چ پروڈیوسر جواندی نو پروڈیوسر چ کم دے داستا پ جسم کے دا دملا دا تیر دا اڑو کے نے دے ویتا ریڑ کی ہڈی دے دملا دا تیر دے استا مچ تا پروڈیوسر ختم نو تا روزگار ختم پروڈیوسر بجواندی اسا او دا سی فلم پکارے چ مناسب بجٹ کی جی تیرا تو کوئی کی چ گڈ را لونی کی خپل بجٹ را لونی چ خپل شیخ ورا واپس کی گا داخلی پی سی خورا واپس کہ چلو گٹ ہے نہ کہیں اس میں سنتا سو ہے کہ نہیں تاسو فلم نے جوڑا ہے چیما فلم نے جوڑا ہے لگا نو پکار دے اس ہو لگے ادرا واپس بیچارہ واپس نو سبب آ بلم شو بلم شو یا داخل آرٹک شو ڈیرا مرنا عمران صاحب فلم رکشی والا پسٹ بنا سو قدر منو عمران صاحب ڈیر خوگ انسان دے سر شکل زم ملاقات شو نو ڈیر زیات گپ شپ سر ڈیر زیات خوگ انسان ڈیر زیات خط تعلق سر ساتھی دا فلم رکشی والا ریکارڈنگ ورس شپا ورس شروع دی ډیر په تیزه سره روان دی دا فلم با ان قریب مکمل شي بیا ایڈیٹنگ دی بیا ډبنگ دی تقریبا دا 10 15 ورځې پدې کې لګي بیا او چې څنګه ختم شي بس لګي بیا ان شاء الله څنګه ختم شي څنګه ختم شي ایڈیٹنگ ایڈیٹنگ لګي و شي ان شاء الله لګي بیا خار وای چې او فورن لګو هغه نه پس بیا بل شروع کوي چې بل هم شروع کوي او تاسو څه پوزي ده تاسو هم شروع کوي ګره لازمي خبره خبره ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله کوو به خیر ٹھیک شو ڈیرا مانا عمران صاحب قدر منو عمران صاحب سره گپ شپو لگا لړم ہوتی لکی کی لاړ شو ته خاطر فلم ریکارڈنگ هم شروع دی ته بار بار واسو نم کی چیر راشه تاسو شاٹ ته اوس په دې اجازه ته واړم مرچا ته چې خوشاله سه بادو سه الله پاک